حسي بيزاير ان زان پس تر کړي دیتا حسي بيزاير ان زان پس تر کړي دیتا استاد زواني سپرلي مدام زما په پته راځي اسمه اخلاص تاسو سره ده پروګرام د میلم د اخلاص کې د وحدت نیو صحه امید ساتو چې زمونږ غتیر پروګرامونه به تاسو ډیر زیات وکړي نن زمونږ د پروګرام دی د میس مردان سره تاسو پته ده شخصیت دې هیڅ نه هم پټ نه دی نن به داغي په ژوند او داغي په فن باندې خبرې کوو په خپل پروګرام میلمه د اخلاص کې ورته هرکلی وایو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر شکر ته څنګه خیر شکر شکر الحمدلله چې بس په یو ټلیفون راته راغلې د مردان نه پېښور ته نو دا زموږ د پاره ډیر د خوشحالي خبره ده چې په زو دغه زموږ پروګرام ته دی خپل خکولا وروبخله دا ته وایا چې د کم ځای سره تعلق ساتي او تعلیم مو څومره کړی دی زما بیسیکلی خپل کلی چې نو هغه بل نه علي سیکریټ دی ښه ښه اخستل نه واړې جی او زه خپل مردان کې پاتې کیږم مردان کې زما دوه کال شو ښه جی او تعلیم چې ما میټریک وکړ کړی دی ښه میټریک تعلیم وکړې دی صحیح د دې نو مخ کې تعلیم ولې نه کولو وجوهات سو نو وجوهات دا چې بس ډېر مسلې مخ کې او زما چې بیا دې پیل تر ته ډېر زیات شوق وو بس دې پیل ته یاد راغلم ها دې فیلډ کې خوشاله دا شکر دې خوشاله دې فیلډ کې خو مشکلات ډېر زیات دي ولکه مثال تاسو وګون دي چې څومره مطلب کفرس کوم ماشه کې در ترانسجنډر او ته پوسو کنه چې ژوند څنګه روان دي نو هغه وی چې ژوند ډېر زیات مشکل دي نو تاسو تاسو مشکلات شته جی بالکل ولې زما تر ما ته خو اوس مشکلات نشته مخکې ما دې مشکلات ما ته پیل وخت او شکر دې ما سره بوختان لري مینه کې دې عزت مال راکړې دي صحیح ما ته مشکلات نشته شکر الحمدلله خجی بالکل مطلب خلک خدا سے وہی کہنا ٹرانسجنڈر چکن دی فیس نہ بالکل دا مطلب زمون شان لگی دا خزو پشان خو دنن چې کم ستاسو احساسات تی اغه هم د خزو دی او کنه اغه د سړو دی جی اغه هم د مون د خزو دی او د سړو دی میکس دی خو میکس دی بالکل صحیح مطلب زړه دی خوشاله وی پدی باندې چې کم د احساسات لری بالکل خوشاله وی خوشحال صحیح دا در تو وایا چې ژوند دی په ژوند کې خو مختلف اړخونه راځي د مینې اړخ مو چرته خپل کړی دی مینه مو چرته کړی ده او که مینه دې کړی نو الګ سره دې کړی که جنې سره دې کړی بالکل کړی مې داسې غوړي شي کېدې چې دې دنیا کې پاتې کېږي او مینه دې نه کړی مینه هم کړی دا خو اوس دا نشم بیرته چې الګ سره کې جنې دا الګ سره کړو ساتو اصل کې مینه دې ځکه زیاته ده چې مطلب ریسپیکټ خلکو ته ورکوي خلکو ته مینه ورکوي وخت ورکوي دا غي وجه دا ده مطلب اوس کرنٹ حالات به ته زوې مچ ما څنګه تاسو کالو کوچ یاره مطلب شارټ ټایم کې ما ته خپل ځان رو رسوي دغه پروګرام دی کنه تاسو بالکل پکور کې وي او ډایرکټ مزان تیار کو بیا روم رسیدي دغه پروګرام هم روان دي نو مینه خو واقعي خبره ده شک پکې نشته چې مینه ډیره زیاته کوي څنګه مینه دې کړې ده کنه اوس خو خیر تا خبره وی چې نظر ټول سره مینه کوم خو جواب کو بدارا کا چې مینا مو بیا تر لاس کړو غنه چې کوم مینا مو کړی و نو بس د مینې اوالې سره چې خبر ده نو زرین مینا سره په کتابونو کې لیکل شوی ده او دنیا د چې ده نو راغلی ده مینا داسې خلک کمپلیټ شوی ده پوره کې نه بالکل لکه مینا کړه خو حاصله شوی درته نه ده بس داسې صحیح دا راته وایي چې تاسو چې کوم ترانس کمیونټی ده کنه زیات ما اوریدلې دي سو کوئی ما الته مطلب ٹرانسجنڈر وادر روان دي سو کوئی دلته دلته ودونه کیږي ساس درمیان کې بیا بالکل کیږي صحیح ٹرانس کمیونٹی کې ودونه کیږي کفر سره کیږي نو الګ سره کیږي کې جنې سره کیږي زمون دا سي خواجه سره چې دو اغه دو درې قسمه دي کنه یو مرد خواجه سره یو فیمیل نو چې فیمیل یو خو بیا نشي کولی بعد نو الګ سره او جنې سره او چې مرد خواجه سره نو اغه جنې سره واده کولی شي تاسو کم ګرځي مرد خواجه سره ها نو یعنی تاسو واده کړی دی یا کول غواړي با نو بس دا ولې سیکرټ ساتي ها ها زیات سوالونه زو کوم نو هغه مس مردان وی چیر دا مو سیکرټ ساتم ها جی بالکل زما دا سیس دا چې هغه سیکرټ دی ها ها ژوند چې دی دا ها ژوند دا سې کوي چې رس خبرې خپل ځان تر حد محدود ساتي صحیح زیات چې څنګه زه چرته ملاو شم زموږ ډیر زیات مطلب زه اسپیشلی تاسو چې کم ترانس کمیونټی دا دې ته زه ډیر زیات احترام لرم خفکی ګم په انتهایی زیاته خو په دې کې مونږ کله کله واورو چیرې مړخ
ته مړخ سمانه لري مطلب دا څه ته وای نو بس دا د اچ دا یو خمل ګرمي خو دوستي لکه زمو پیل کې ته مړخ وای دا نو مړخ وته وای چې بالکل دا یو خو دوستي او خمل ګرمي چې هر دوب درد سره شریکول شي صحیح خیال ساتي او مطلب څه سر چوسا کمل ګر راغلي دي کې دا څه سوکشته چې هغه تاسو مړخ وي نه نه زما نشته تاسو سره اوس چې کمل ګر راغلي دي نو پدې کې مړخ تاسو شته نه نه نشته نو ولې تاسو وایې ګر چې مطلب هغه ملګری چې دوک درد وسره شیر کول شي نو تاسو به داسې ملګری نه لرئ یا داسې مړخ چې دوک درد وسره شیر کوي نو بس سوک ساتي سوګر ساتي نو زما طرف نه زما نشته خاص تاسو نشته نو په خاوند اور دې مړخ کې څه فرق وي نه فرق به کې نه وي سیم وي سیم بالکل ځکه چې ما زیات ملګرو نه اورېدلې دي هغه دا وایي چیرې مثال ماړخ ورته ځکه وایي چې دا زمون خاوند کې راځي مطلب خاوند دغه درجه ورته ورکوي نو همدا څه ده کنه جی او چې کوم پی مل خو ځرا وی دا وایي ها بیا تاسو وایي چې زمایي زیات چې کوم ترانسجنډر دی هغه ډیر زیات ګیله کوي حکومت نه چې مونږ ته مطلب دلته فیسیلیټیټ مونږ نه فیسیلیټیټ کوي مونږ ته مطلب تعلیم کې مسله ای مونږ ته نوکرۍ کې مسله ای مونږ ته سینایسي چې کله جوړې شناختی کارت هغه کې مسله ای ډیر زیات ایشوز وی ورته کنه نو کو فرض کا تاسو نوکری کول غواړئ ٹھیک دا یا تاسو نوکری ملاویږي یا حکومت تاسو مطلب دغه نوکری سہولت درکوي نو کوم نوکری ته وځي نو زمون معاشره داس نه کړ چې زمون لیکو پاجا سره نو قبلې کنه پښتون ته ته پد نو اول زه د مشکلات یو مشکلات درازي کا د سکول کې جو وی کا د دفتر کې وی کا هوټل کې وی یا زنور جاب شته پر طرف نه چلی وی نو زمون غچ دي نو پاجا سره جوړ نه خوخوي مطلب خو خوینه او کنه مثال زیات خو ما ورېدلې دي فریاد کوي چې حکومت مونږ ته سہولت نه راکوي مطلب ورکې ولې نه ورکې حکومت ورکړي جو مونږ ډیر پکې دي خو بیا زمو خواجه سره چې کوم دین هغه یې بس نه قبلې نه قبلې کفرس ک تاسو یو مطلب دی فیلډ ته نه راتلې نو کوم فیلډ مو مختار ولو ما خو ډاکټري خو خره دي ها ډاکټري مو خو خره تاسو پته ده چې خرچي خوري زیات شوې دي خرچي سی وایي کنه خوندن سبا مثال کده کپړو دکان ته زین هم انسان لاغه یره وی چې یره دا سمر ګران دی ارسه ک پایزار ته زی ک سبزی خلی اوس نر سبا کو پټرول مطلب باشه کنه او سمر ګران دی ها نو د غستا سو چې کم ضرورت دی د ژوند یا مطلب هر فنکشن تاسو ته زی کپړې خلی پایزار خلی د میک اپ شیان با خلی نو هغه ضرورت صرف ستاسو چې کوم د پروګرام کیږي یا ستاسو کوم ډانس غډا وغیرہ دا هغه نه تاسو ضرورت تر سره کوي او کنه نور هم څه کارونه څه جاب څه نوکری وغیرہ ور سره کوي او زموږ چې کوم دین او د دې ډانس ته موږ پوره کوو او زما چې کوم دین لږ چوټا موټا بزنس شو ها څه بزنس کوي جی بالکل کوم بزنس مخ خوږي پراپرټي بارګینینګ داسې صحیح دا مو دا کوي دا لګسان دی کوم صحیح په دې کې مثال ډیر زیات ستړي نشته کنه بس ټلیفون په کور کې خلک ناشته او مطلب ډیلینګ کوي او دا خبره ده کنه صحیح نو ضرورت دا غینه تر سره دا غینه مو د خپل ډانس کوم انکم نه غینه خا الله پاک خایست هم در کړی دی خپل هم یې او پښتنه ټول خپل دی خو کله چې درته د ملګرتیا اپر کیږي نو هغه څنګه ډیل کوي هغه خلک نو ملګرتیا اپر خو ماته ډیر کیږي پښتانه ماته ډیر ګران دي او زم ډیر خو خیما نو زه چاله زنه نه ماتو مطلب هر چا سره ملګرتیا کوي نو بس خام خازمو پیل داس دي کنه نو بس هر چا ته ویم چې ټیک تا مطلب خپل قبول ده د خپل دغه محدود د لیمټ کې لیمټ پوری او صحیح لیمټ نه ډیر بار نه دیکھ باہر خلق ہم دی اور دی سی مطلب دیکھا اور خلق ہم دی نو مطلب چرتا ملاقات او خبر یا تری ناستا ډیرو خلکو سره کوي بالکل زما مینوال راضی مال د لری زینا چې پختار چرته دین زما مینوال وی کا په ارګ لر دی او کبر دی او کبار ملکونو کې دی پاکستان کې دی مال راضی ملا وی دوله زو سره ملا وی او ډیر مینه محبت ما سره کوي ټیک او زین ډیر خیال ساتم او هو چرته په ډرامه کې فلم کې یا دین علاوه ایکټینګ چې کوم مطلب سندرو سره کیږي هغه سره د چرته او پر دې راغلی جی بالکل ډیر او ما کړم دی ارباز خان سره ما ائټم سونګ کړی دی فلم کې او شوګان هم ډیر زیات کړی دی ډرامو کې هم کار کړی دی صحیح پر نوم ډیر راضی خو هغه دا چې ټایم ډیر غواړي په دوه ټایم ما سره نه وي صحیح نو بس ډیر نه کوم ستاسو چې کوم ترانس کمیونټی ده
زیات موریدل دي څوک د کور مطلب فیملی نه بیزار دي څوک مور پلار مطلب ور سره بد کوي رونه خويند ور سره بد کوي یا نور فیملی چې ګم ممبرز یې ور سره بد کوي نو د کور نو وستل کیږي استاسو سره نو په دې اکله خو زه ویم چې زه به ډېر خوش قسمت ځان ته ویم ما سره فیملی زما ډېر عزت کوي ټول خاندان ما سره ښه مینه لري او ټول عزت زما کوي سندرغاړي فیمیل کی یاد کا میل کی یاد کا فیمیل کی ناز اقبال صحیح شکیل ناز بی بی اور گلپان بس دغه دری په ټاپ تین صحیح اور دین علاوہ میل کی میل کی ارون باچا جی جی باچا جی پیا باچا جی اور کرن خان بل اس سوتی ها بس دغه شاعری مو کړه وچرتا نہ شاعری میں نے دیکھی خو خوی تا خو کیگی میا کم شاعر دے خو کیگی پہلے ہم استاد شاعری خو خیر صحیح مہربانی او داس نورم دی خستہ خستہ شاعران ا کم قسم شاعری دی زیادہ خو خوی چھ کم کی مطلب مینوی ک انقلابی وی رومانی وی دین علاوہ کم انقلابی میں خو خی او مین محبت والے میں خو خی زکہ چھ مین خو درتا ملاو نہ دنو خامخا د مین حوالے سره خو بشیرون هم درته خلگی داسه دی کنه بالکل بالکل باز مخسته دي چرته مو زمزمي کړي دي نو زمزمه خو میچته نه کړي اور زکه چې تاسو چې سمره ترانس کمیونټي دي کې مزيات داسه وکړل چې سونګ طرف ته راځي مطلب سندرو طرف ته دا غشوا سو بیا شولا نور داسې کم احساس ملګري دي نو هغه دې فیل ته هم روان دي نو تاسو سوای نو سونګ اور دل سره خو می شوک شته خو ویل سره مینې دي زکه چې بیا دا خلک تنقید کوي کنه بیا आवाज صحیح نو سنگینګ هر څوک نشي کولی خاص سنگینګ هر څوک نشي کولی نو تاسو مطلب بیخی او په شاعرۍ کې مو ټپې ډېر خوخي دي ک غزل ک نظم سره ډېر زیات خوخي غزل دي خوخي کله چې تاسو فنکشنز ته ځئ کنه او مختلف سندرې خلکو په خوخه باندې سو کوی نه مس مردان باندې غاني سره مطلب ډانس کوي سو کوی دي سره نو د هغه سندرې سره سره یاد پروګرام په نسبت باندې تاسو ګډا زده کوي او کنه د ګډا هنر مو ځان زده کړي هنر خو مونږ خپل نشلی مونږ کې دا هنر وی بچپن نه او بیا چې کوم سونګ بیا غي د سنگ ډانس کې یا بیا زم خپل مایند کې راځي کنه غا ډانس صحیح خپل مونږ یې زده کوو چې تر پروګرام ته ځین واغې ته مخ کې نسندر مطلب سلیکشن کوي چې ردا سندر سره و ډانس کوي ها بالکل ما د هډیر کې زما هو هټ سونګ دی په یوټیوب کې او زما خپل پیج کې جګه خلک ګوري نو زما مینه ول ما د بیا فر کې چې ابدا سونګ تاسو کوي ها دې سونګ سره صحیح ده دغه هنر مو زده کړی مطلب تاسو سوي چې مطلب سٹارټ نه زما دغه هنر اوبس نیچرلی زمنګ دا هنر شي نو بدلون پکې راغله او کنه هم دغه زړه سټیپونه کوي نه نه بدلون پکې راځي رنگ رنگ چې څنګه سه سونګ بدلون راځي خجه خا داس میوزیک نو داس زمنګ سټیپونه کوي بدلون راځي خاص تاسو چې ترانس کمیونټي ته زیات خلک مطلب والدین عزت نه ورګي اغه خلکو باره کې سوي لغړی یا اغه والدین ته څه پیغام ورکوي نو اوس زمنګ خواجه سره چې دین دا ډیر زیات شو ار کور کې سبا راوتل نو خامخا پختو معاشره د اوسو کنو قبل چې زمونږ دی بچي یا بچي دا خواجه سره شو داست کی نو غي د زما دا خواسته چې تاسو به سختي م کوي او بس ژوند دی راضي پکې ژوند دی راضي پکې نو بس پدی بم د الله شکر ادا کوي په هر حالات کې صحیح دا سي کله شوی دی چې مثال زیات ما کیسز دا سي وکړل سو کوئی خواجه سره نه وختان کټ شو سو کوئی مطلب دا سه شو دا ستا سره صدا سه کیسز راغلی دي نو شیطان وګون دي کارن شي دا وس پورې هلان دي راغلی او دا د چې د زم خواجه سره کوم غلطي وی غنه لکه یوازې خود عام دنیا دا رو غلطي نه وی نیمه غلطي زمنګ د خواجه سره وي صحیح بس خامہ خدا سه کیسز وسر راضی کیسز راضی زیاتره خواجه سره دا سه وی چې هغه مطلب مختلف نشي کوي غلط محفلونو ښکار شي تاسو څه کوي مطلب نشي تماشه وغیرہ کوي نه نشي خو نه کوو تماشي کوو او نشي نه کوو الله دې راوي نه کوي او نه نشي زما خوخي یو قسموم او زماني خوخي یو نشم تاسو نه کوي بالکل نه
او زمو خواجه سره کوم دینه خامه خاد کور تر په ټینشن یا د خپل ملګری تر په ټینشن نه خامه خا دینه شو تر شي بیا خراب شي صحیح کې دنه ورډو شي نو زه نشین کوم پیسې خو را ته اندازه لګي چې ډیره ګټه همدا سی وګره ښه کله چې تاسو پیسې ګټئ نو شمتوب کې پیسو کې کنه او که فرض کا پیسې لګې نو پس باندې زیات پیسې لګوي نو زه خو هم چې پیسې ګټو غو شمتوب په کار مې لګ ډیر ښه سیوینګ په کار دی ها بالکل او بل دا چیز په کپلو باندې پیزار باندې خپل ځان باندې ډیر خرچ کوم خپل فیملی باندې خرچ کوم ډیر صحیح او بیا ورپسې چې کوم زموږ غریبانا دی باندې ډیر خرچ کوم صحیح د کپلو کلر مو کم خوخي کپلو کې زما بلیک څنګه چې مو یوز کړی دی ها بالکل بلیک زما ډیر خوخي کلر دی صحیح زما ډیر ډریس نو بلیک وی او زما مینوال چې کوم دی ما ډیر فرمایش کې چې بلیک ډریس ډیر اچو هغه کمرمان چې تر اوسه پوره شوی نه دی نو شکر الحمدلله زما ارمان الله پوره کړی چې ما سه وخت دی مالې را کړی دی صحیح لحاظ او بس زدا ویم چې ټول مردا پیل لیکي دا پیل د زیور سپری دم خپل جوب بکوم بس دغه مېرمان دی چې دا ارمان پوره شي او دا سکم یو ارمان چې ډیر زیات ورته لیواله وي او پوره شوی دی نو بس نشته مطلب چې کوم ارمان تاسو ډیر زیات خو خو اوس پوره دی خوشاله یې کدا فیل تر اتک تاسو ارمان او باغی باندې خوشاله یې پوره شوی دی دی فیل ته خو بچپن کې راغلی ما او بس ټول زما پوره شوی دی ارمان اپ مس مردان کې غوسه قار شته دی او کنه هر چا سره همداسې په مینه ملاویږي او بالکل مینه سره غوسه هم بیا وي نو زه غوسه ډیر نه کوم هغه چې بیا غوسه کوم بیا زما غوسه بل شان لکه ډیر تیز وي په کوم خبرو ډیر زیات غوسه درځي په دروغ باندې ډیر غوسه راځي او په دوکه باندې دا هر انسان ته ورځي چا سره دوکه کړی دا داسې سو کسان چې کړی دا بس مطلب بس کې فیلډ کې کنه په پیسو کې کپڑو مپڑو کی چرتے دوکا سر شوی دے چی مطلب تاسو یو میں سو ملگر چی دا سر دوکا کھڑی دو مطلب پجوان کی سر دوکی شوی دے ملگرو نا زیاد خلق ملگرو نا خلق وی چی بس ملگری مطلب کم او ساتے خو نران او ساتے چی باو چا بان دیر ایک بار کی نوغا دا سر دوکا اسنگا چی تاسو چی دروغ نزمان نفرت ہم دے پخ پلا دروغ وی او کم قسم دروغ وی نا مخ خو نه چته په ویلی ویلی اوس دروغ نه ویلی کول د صفه خبر کوم رختیا وي مجدا کار دا سې کا غر رنگي دی مجدا کار دا سې خو د صفه خبره کې صحیح تاسو چې کوم ترانس کمیونټي دا هغه چې دی فیلډ ترازی کنه نو په کار دي چې هغه تعلیم افته هم وي زیات خلک دا سې دی واړه په ګیره شي کنه نو هغه په نشو باندې اخت شي غلطو محفلونو ښکار شي یا دا سې خلکو په لاسو کې ورشي چې هغه ډیر په غلطه باندې استعمالوي کو فرض کا هغه خلک ور سره تعلیمو کې نو په معاشره کې باغ خپل نیوزه پیدا کې څنګه چې تاسو پیدا کړي ٹھیک ده نو هغه د څه پیغام ورکول غواړي په اخر کې زما چې کوم ملګری دی او داس ته دی راوتی په دې زما دا پیغام چې خپل تعلیم کوي د دې داس مر راځي خپل تعلیم پوره کړي مې نه پس کې بیا تاسو ور خوایښ دا سره تللی شي په پیله تعلیم پوره کړي د میس مردان یو ځل بیا شکریا ادا کوم چې په دومره لړن تنگ وخت کې مونږ ته وخت راکو او خپل خولای زمونږ دغه پروګرام برخه وګرځول ان شاء الله نیکسټ اپیزود سره به یو ځل بیا دیو خمل مسره حاضرې تر هغه د لا پمو